السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید ټول به تر کړو جوړ د ست توافق جامه به پرتن لري. نن ویډیو بیا هم زموږ د اوکی ټریډینګ په باره کې ده. په دغه اړوند ما تاسو مخکې یو ویډیو جوړه کړې وه. نو دا زموږ سیکنډ ویډیو دوهمه ویډیو ده چې څنګه کولی شو په اوکی ټریډینګ کې کار وکړو. په دې کې موږ پوزیشن څنګه نیسو، ټریډ به پکې څنګه کوو، اکاونټ به پکې څنګه جوړو، وډرا به ترې څنګه کوو، ټول معلومات په همدې ویډیو کې زه تاسو ته درکوم. لومړی زه د دوی د کتنې دپاره د دوی افیشل ویب سایټ ده. دا د دوی افیشل ویب سایټ دی. په افیشل ویب سایټ کې د دوی اپلیکیشن هم موجود دی، ویب ټریډینګ هم موجود دی. صحیح ده. تاسو کولی شئ اپلیکیشن په تھرو هم کار وکړئ، ویب ټریډینګ په تھرو باندې هم کار وکړئ. صحیح ده. دې برخه کې به تاسو لاړ شئ سکرول. صحیح ده. سکرول چې لاړ شئ دلته به تاسو اوس راشئ اول سر ته. دلته به تاسو راشئ دغه 3 لاین باندې به کلیک واخلئ. 3 لاین ای آی سیګنل باندې به تاسو کلیک واخلئ. په دې باندې چې کله تاسو کلیک واخلئ دغه تاسو ته ښکاري کلاوډ ای آی، چټ جی پی ټي، ډیپسیک، دغه ټول ای آی په دې کې موجود دي. صحیح ده. جیمینای، ګروک ای آی، دا ټول په دې کې موجود دي. دلته به تاسو اوس راشئ بیا دغه درې کرښو ته او دلته به تاسو راشئ سیکیورټي برخې ته. سیکیورټي برخه کې دلته تاسو ته ښکاري چې د دوی کوم افیشل ډاکومنټ دی هغه دلته اپلوډ دی او ویریفاید دی. صحیح ده. دلته چې دوی د کاري کوم لیسنس دی هغه هم دلته موجود دی، هغه هم ویریفاید دی، سرټیفیکیټ یې شته. صحیح ده. دلته به تاسو راشئ دغه درې کرښو باندې بیا کلیک واخلئ، دغه افیلیټ په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. په دغه کې تاسو ته ښکاري چې مطلب د دوی د کمیشن ریټ چې دی هغه 100% دی. صحیح ده. او دوی د سپورټ برخه لري د 7 ساعتونو څخه تر 4 ساعتونو پورې. دلته به تاسو اوس راشئ په دې کې مطلب موږ اکاونټ څنګه جوړو. تاسو ته ما لینک درکړی، په هغه باندې به تاسو کلیک واخلئ. په لینک باندې کله تاسو کلیک واخلئ دلته به تاسو خپل ټلګرام یوزر نیم ورکړئ، دلته به خپل د واتساپ نمبر ورکړئ، دلته به تاسو خپل یو ایکټیو ایمیل ورکړئ او په دغه ایمیل اپشن به تاسو کلیک واخلئ. ایمیل ته به مو او ټي پي تللی وي هغه به راواخلئ، دغه ځای کې به ورکړئ. دلته به تاسو خپل پاسورډ ورکړئ، را به شئ په رجسټر باندې به تاسو کلیک واخلئ. ستاسو د اوکې ټریډینګ اکاونټ به کریټ شي. صحیح ده. دلته راځم خپل اکاونټ لاګین کوم. اکاونټ ما دغه د خلاص کوم. اوس به تاسو ته وایم چې مطلب په دې اوکی ټریډینګ کې کار څنګه کیږي. ګورئ دا لنډمهاله ټریډینګ پروسه لري. په دغه لنډمهاله ټریډینګ پروسه کې په یو دقیقه کې ستاسو سیګنل معلومیږي. سیګنل دوی تاسو ته خپله درکوي. هلته چینل شته هغه به زه تاسو ته وښیم. لینک به ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی وي. هلته تاسو ته سیګنل درکوي. سیګنل به تاسو فالو کوئ. چې څه رقم یې فالو کوئ هغه درته په دې ویډیو کې ښایم. په یو دقیقه کې به ستاسو ګټه او تاوان معلومیږي. نو که چېرته تاسو تاوان وکړئ د کومو پیسو چې مو هغه پوزیشن خلاص کړی دی نو هغه به تاسو تاوان وکړي. که چېرته مو ګټه وکړه یو په ډبل به ګټه درکوي. دلته به تاسو راشئ دغه خپل پروفایل برخې ته. پروفایل برخه کې تاسو ته ښکاري 1995.6 اس ډي ټي ما سره راسره دي په اویلیبل بیلانس کې. زه کولی شم دا هم مطلب په دې ټریډ وکړم هم دا وډرا کړم. تاسو چې لومړی په دې کې ټریډ کوئ مجبور او مکلف استئ ځان ته د دې دپاره پیسې واچوئ. اوس زه راځم که چېرته موږ وغواړو دې ته پیسې واچوو دلته به تاسو راشئ په دغه اپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. دغه برخه کې به تاسو راشئ دغه ټایپ سلیکټ ټایپ دلته کریپټو کرنسي به تاسو انتخاب کړئ. سلیکټ ټایپ په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. دلته ګورئ یو اس ډي ټي او ټي آر ایکس په دې دوه برخو باندې تاسو کولی شئ دې ته پیسې واچوئ. دلته ګورئ په دغه یو اس ډي ټي باندې زه کلیک اخلم. دلته ګورئ تاسو ته وایي چې کومه اندازه یو اس ډي ټي چې ده 15 یو اس ډي ټي باید تاسو دې ته راولګئ. که د 15 څخه کمه وي پیسې به مو ضایع شي، دلته نه رسیږي. صحیح ده. دلته به تاسو راشئ که تا عدد تاسو غواړئ چې مطلب 11 یا 12 یا 14 یعنې د 10 نه د 20 په منځ کې یا د 15 نه تر 10 په منځ کې که چېرته تاسو غواړئ او دې اپشنونو کې تاسو ته موجود نه وي تاسو کولی شئ دغه خانه کې هم لیکئ. مطلب زه غواړم 15 دې ته واچوم. 15 مې دغه دی ولیکه. را به شم په دې سبمټ باندې به کلیک واخلم. دلته به تاسو راشئ ګورئ دغه برخه کې د ادرس به تاسو کافي کړئ. ادرس چې تاسو کافي کړئ دلته تاسو ته لیکل شوي 15. دلته به تاسو راشئ دغه ټورنټو ارتفیشل ادرس باندې تاسو کولی شئ مطلب دغه 15 راولېږئ دلته او په کنفرم باندې کلیک واخلئ. دغه برخه کې تاسو کولی شئ په دې ته پیسې واچوئ. دلته به تاسو راشئ دغه اپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. زموږ دپاره که د سرابیو څخه ده که د والټونو څخه ده خو پیسې چې موږ اچوو ښه خبره دا ده چې په ټي آر ایکس باندې دلته پیسې واچوو. دلته به تاسو راشئ سلیکټ ټایپ او ټي آر ایکس به تاسو کلیک کړئ. دلته تاسو ته وایي چې مطلب کم اندازه باید 13 ټي آر ایکس وي، 13 څخه باید کم نه وي. صحیح ده. دلته به تاسو راشئ 50 دا 50 هم انتخابولی شئ. دلته تاسو کولی شئ مطلب 13 هم انتخابولی شئ. چې 13 انتخاب کړئ دلته تقریبا تاسو ته بې قیمت هم لیکلی چې 9.15 اس ډي ټي د 13 ټي آر ایکس نه جوړېږي. صحیح ده. نو مطلب تاسو به راشئ دغلته دغه 13 به ولیکئ دلته په سبمټ باندې کلیک واخلئ. دلته به تاسو راشئ دغه برخه کې ادرس به کاپي کړئ او دې ته به 13 ټي آر ایکس راولېږئ او په کنفرم باندې به تاسو کلیک واخلئ. ستاسو به دې ته پیسې واچول شي.
دلته به تاسې اوس راشئ دغه هوم برخې ته. هوم برخې ته چې کله تاسې راشئ دلته به تاسې دغه سیمولیشن کلیک کړئ. سیمولیشن چې کله تاسې کلیک کړئ دلته تاسو ته ښکاري دوستانو ایټیج دلته انتخاب دی. دغه د ایټیج قیمت دی په مارکیټ باندې. دلته تاسو ته ښکاري 1 منټ 3 منټ 15 منټ. د دې جدا جدا چینلونه دي او د 1 منټ جدا سیګنل دي، د 3 منټو جدا او د 15 منټو جدا. موږ غواړو کار په 1 منټ سیګنل باندې وکړو تر څو نتیجه هم زر وځي او کار هم ښه وي. صحیح ده. دلته ګورئ دغه تاسو ته ښکاري د هرې سیګنل وخت دلته معلومي په سیکنډونو باندې. دغه چې کله مطلب 15 سیکنډه وخت پاتې تاسو نشئ کولی کوم ټریډ ولګوئ. کوشش وکړئ سیګنل څنګه د سره شروع کېده تاسو به دلته ټریډ لګوئ، پوزیشن به خلاصوئ. صحیح ده. زه غواړم مطلب په دغه 1 منټ کې زه یو ټریډ ولګوم. صحیح ده. 1 منټ سیګنل کې دلته به تاسو راشئ دغه برخې ته. زه ګورئ زما د دوی هغه ټلیګرام چینل ته کوم چې د سیګنلو چینل دی. ګورئ زه راغلم دغه ټلیګرام چینل ته. دلته تاسو ته وایي چې مطلب په ګرین کې صرف تاسو یو پوزیشن خلاص کړئ. زه ځم هغه ویب سایټ ته. دلته به تاسو راشئ ګورئ په دغه ګرین باندې به تاسو کلیک واخلئ. په ګرین باندې چې کله تاسو کلیک واخلئ دلته به تاسو خپل اماونټ ورکړئ، مطلب د څومره ډالر تاسو غواړئ ټریډ وکړئ. تاسو کوشش وکړئ د 10 سنټه د 20 سنټه نه شروع وکړئ. دلته مطلب د 15 ډالرو مطلب یو ټریډ لګوم، خو تاسو کوشش وکړئ 10 20 10 سنټه نه پورته مه ځئ. صحیح ده. دلته راځم په ټریډ باندې کلیک واخلم. ټریډ باندې بیا کلیک واخلو. دغه زما پوزیشن چې دی هغه سکسس شو. تاسو کوشش وکړئ بیا هم درته یادوري کوم چې د نیم ډالر نه بیخي پورته مه ځئ تر څو بیا مطلب ستاسو تاوان زیات نشي. نو زه غواړم دلته اوس یو بله سیګنل خلاصه کړم. صحیح ده. زما ټلیګرام چینل ته دلته ګورئ دغه سیګنل راغلی. موږ ته وایي چې صرف په ګرین کې تاسو یو پوزیشن خلاص کړئ. دلته زه راغلم دلته په دې ګرین باندې کلیک اخلم. ګرین چې مې انتخاب کړ دلته زه راځم ګورئ دلته ما لس USDT ورکړي. په دې ټریډ باندې کلیک اخلم، بیا په ټریډ باندې کلیک اخلم. پوزیشن ما خلاص کړه. 1915 اتیا ته زما ډالر راورسېده. صحیح ده. لږ صبر کوم دغه 20 سیکنډه وخت پاتې دی دا ختم شي چې زما د سیګنل نتیجه ووځي چې زه په ګټه کې یم که په تاوان کې. دغه تاسو ته ښکاري 19.50 USDT ماته راغله. نو تقریبا 2004 ته زما USDT ورسېده. صحیح ده. نو په دغه طریقې سره اوس زه غواړم یو سیګنل بل هم فالو کړم. دلته ګورئ هغه سیګنل په ګټه کې راغلی و. صحیح دلته وګورئ دغه بل ټریډ دپاره بل پوزیشن دپاره ما ته وایي چې په ریډ کې ته یو پوزیشن واڅکه. دلته زه راځم په دغه ریډ باندې کلیک اخلم او دلته دغه 10 USDT ټریډ بیا لګوم. دلته راځم 2 وارې په ټریډ باندې کلیک اخلم. دغه د زما ټریډ سکسس شو. دغه تاسو ته ښکاري 19.50 ماته بیا راکړه. صحیح ده. دغه تاسو ته ښکاري 2014 ته زما USDT ورسېده. نو په دغه طریقې سره تاسو هم کولی شئ. دلته به تاسو راشئ دغه برخې ته. دغه برخه ته به تاسو راشئ. دلته تاسو کولی شئ خپل ملګري هم دعوت کړئ. خپل ملګري تاسو دعوت کوئ. دلته تاسو ته ښکاري ګروپ ټیم لیډر. په دې باندې چې کله تاسې کلیک واخلئ دلته ستاسې مطلب کوم کمیشن چې د ټیم نه راځي هغه دلته تاسو ته ښایي. صحیح ده. نو په دغه طریقې سره دغې برخه ټوله دلته شته دی. لیول 1 لیول 2 او لیول 3 پورې د دې مطلب B3 دغه کمیشن راځي. صحیح ده. دلته به تاسو اوس راشئ دې څخه به وډرا څنګه کوو. ګورئ په دې کې ګیمونه هم اضافه دي خو دلته د BTC ټریډ کېږي او د ETH ټریډ هم کېږي. صحیح ده. دلته به تاسو راشئ په دغه پروفایل برخه باندې به تاسو کلیک واخلئ. ګورئ تاسو چې دې څخه وډرا کوئ وډرا اپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. دلته به تاسو راشئ کنفرم باندې به تاسو کلیک واخلئ. دلته به تاسو لومړی خپل د کریپټو کرنسي هغه ادرس چې دغه به اضافه کړئ. دلته به تاسو خپل ایمیل ورکړئ. دغه ایمیل اپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. دلته به تاسو راشئ خپل ایمیل OTP به ورکړئ او دلته به ټرون TRC شل ادرس چې دغه به سیو کړئ او موډیفای باندې به تاسو کلیک واخلئ. نو کله تاسو ادرس سیو کړئ تاسو کولی شئ هر وخت له دې څخه پیسې وباسئ وډرا یې کوئ. صحیح ده. دغه بیا د کسټمر سپورټ سروسز برخه ده، هم په ټلیګرام هم آنلاین دلته هم په واتساپ کې. نو په دغه طریقې سره تاسو هم کولی شئ. تر بلې ویډیو سره مخ کېږم تاسو ته راځم. تر هغې په بخښونکي الله سپارم. ښه وخت ښې شېبې ولرئ.